نحمده ونصلي على رسوله الكريم. محترم مسلمانانو، نن زه ستاسو د وړاندې هغه خوش نصیب صحابي د هغې ذکر کول غواړم چې هغې ته د سجدې کول دپاره د الله پاک د عرش نه او د کرسۍ نه هم بهتر ځای میلاو شو، هلته سجده وکړه. تاسو به سوچ دا به د کوم ځای چې دې صحابي ته د الله پاک د عرش نه او د کرسۍ نه هم بهتر او افضل ځای میلاو شو، هلته سجده وکړه. زما سره دی بکرموتی حصے اول صفحہ نمبر 26. وہ خوش نصیب صحابی جنہیں سجدہ کرنے کے لیے عرش اور کرسی سے بھی افضل جگہ ملی. حضرت ابو خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے ایک خواب میں یہ دیکھا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی پر سجدہ کر رہے ہیں. یہ خواب ابو خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم لیٹ گئے اور فرمائے لو اپنا خواب پورا کر لو. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی مبارک کے اوپر سجدہ کر لیا. دا دیو ذکر کړه چې حضرت ابو خزیمه رضی الله تعالی عنہ فرمایي وای ما یو واري خوب ولیدو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د هغې په تندي مبارک باندې په خوب کې سجده کوم. وای ما نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمایل الله رسول ما خدا سے خوب لیدلی دی چې زه ستاسو په تندي مبارک باندې سجده کوم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ما تو فرمایل سم ناستو وای خپل لا خوب پوره کا، تا خو خوب کې لیدلی براه راست وکړه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ما تو فرمایل خپل لا خوب پوره کا. نو ما د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په تندي مبارک باندې سجده وکړه. او محترم دا خبره واضحه ده چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د جسم مبارک سره چې کوم ځای او کوم خاور لګېدلی ده دغه ځای د الله پاک د عرش نه چې کوم دی هم لوی فضیلت والا دی. علما لیکي نو بیا په خپل براه راست د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذات دا خو بالکل چې کوم دی د هغې نه بهتر او افضل دی کې شک نشته. نو دې صحابي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په تندي مبارک باندې په دغه لحاظ سره سجده وکړه. نو دته د الله پاک د عرش او د کرسۍ نه چې کوم دی افضل ځای د سجدې لپاره میلاو شو. الله رب عزت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنت طریقې مونږ کې راولي. وما علینا الا البلاغ.